یلا کسا دا گولا دا شینا ولی جاڑی ما د خاري چ پټې پورو کې تاوان کړي دی ښا ځکه د پلار چې د ټیپر خرڅي ما د خاري چ پټې پورو کې تاوان کړي دی ته ودرې کې غم شریکی ور سره وکما او کړه دا خو د ثواب کا دی چې چاته تسلی ورکې چې په غم کې وي لکه د مار ساده ګوله قدم را واخله یلا کشینا دا ولی جاړي لارې درته څه ویلي دي او که بیا پټې پورو کې تاوان کړي دی تا خو همیشه پټې پورو کې تاوان کوي نه مړه ساده ګوله نه مې پټې پورو کې تاوان کړي دی او نه راته پلار څه ویلي دي خو بس د دنیا نه مې زړه تور دی یلکه دا ولی د دنیا نه زړه تور کړی دی ظالمه د دنیا نه چې څوک زړه تورې یو وجه به وي که نه څه وجه خو به وي که نه نو دا ولی دي داسې زړه پړسېدلی دی ظالمه ما د ښکاري چې په زړه د ډېرې زیاتې پولۍ راختلي دي ساده ګوله بس وجه دا ده که نه چې په یو جلۍ باندې مین شوی وم او اوس رانه هغه بېله شوله او په سر مې سخت درد دی سرخوږی راته جوړ شوی دی ډېر مې دا زړه خفه دی مړه شینا نن سبا مینه د کومه ده خدای دې ښه که تاله چا ویل چې مینېږه ظالمه نن سبا چې دی که نه مینه مینه نشته ټول دروغ او دوکې دي ښه او که نه د دې نه لرې اوسېږه بلکل بلکل ساده ګوله سم سرخوږی دی که نه دا مینه نه ده سرخوږی دی ډېر دردونه دي په دې لاره باندې څوک چې د په مینې په لاره باندې ځي که نه ډېر دردونه پکې دي یارم بس شینا دې چل دی که نه چې په دې لاره باندې نور مزه او که نه کومه ورځ به دې پکې خپه ماته شوې او که نه زم زمه در نه چې په دې لاره لاړ نه شم په دې بله لار باندې لاړ شم او که نه دې دسې بس مونږ ته کار ونه ګورې شینا در نه لاړم د الله په امان بلکل بلکل ساده ګوله خو چې په دې لار باندې بېخي لاړ نه شي او که نه د مینې په لار باندې ډېر زیات دردونه دي بس زم په دې لار باندې نه ځمه پوه شي او که نه شینا ته بېغمه شه دې لار نه ځان لرې ساتمه زه چې دی که نه په کوږ کوږ لارو ځمه خو په دې لاره باندې نه ځمه لکه د مار قدم را واخله د الله په امان درنه لاړم ناوخته دی بس ورده ساده ګوله الله په امان بس الله دې دې لار نه وساته موږ ورته دعا کوو وای کنه ساده ګوله دا ډېر وخت کې ښکارې دی نه دا چېرته وي ظالمه ما د ښکار لکه د کاروبار دې شروع کړی دی په کاروبار دې سر دی ښه پیسې دې وګټې ښه اوس موږ دې کوڅه ډبو سره ګرځیم نه ظالمه نه ولا مټوریه تاله خو ښه معلومه ده چې موږ بس کار مار نه پیدا کېږي پوه شي کار پسې ګرځو بیخي کار نشته دی بس مور مې راته وایي چې کار شروع کړه پلان مې راته وایي چې کار شروع کړه بس څه وکړم ورپسې ګرځم کار مار خو نه کوم تاله ښه معلومات دی بلکل بلکل ساده ګوره بس کار شروع کړه کار ښه شی دی پوه شي کار کوه او که نه چې پیسې وګټې د خیر سره مالداره سړی شي بلکل بلکل مټوریا بس خپل کوشش وکړو خو مټوریا دا راته ووایه چې څنګه چلی رنګ دې زړ شوی دی خیر خو به یې که نه داسې بس بل رقم ښکاري نن بلکل بلکل ساده ګوله رنګ خو مې زړ شوی دی مور مې راته ویلې خو بس په یو غم مې سر دی پوه شوې بس ډېر دردونه راته راکوي ښه مټوریا دا غم دې موږ سره هم شریکه که نه شاید لږ کم شي او که نه قدم را واخله بس غم دا غم دی چې په مینه باندې اخته شوی یم پوه شوې خو جلۍ باندې مین شوی یم که نه بس ډېر غمونه دي او ډېر دردونه مې برداشت کړه بس نور د خبره د برداشت نه وتې ده ډېر بس په غم مې سر دی که نه دا څه وایې مټوریا دا څنګه چې دا مینه لکه چې ټول غمونه غمونه دي بله د شینا سره هم خبرې کولې هغې مې ویلې بس په غمونه مې سر دی ما د ښکار لکه چې دا مینه صرف د غم دپاره جوړه شوې ده خوشحالي لکه چې پکې نشته دی او راته ویلې چې په دې لار باندې ډېر زیات دردونه هم دي او بلکل بلکل ساده ګوله په دې لار باندې ډېر زیات دردونه دي سړی ډېر زیات په عذابوي که نه په مټوریا درد وایي چې کوم کوم دردونه دي د سر درد دي که د غاښ درد دي که د غوږ درد دي که د خېټې درد دي که د خپې درد دي که د هډوکو درد دي کوم یو درد دي په دې کې بس ساده ګوله تاله به زه یو خبره وکړم چې په دې کې هر رقم درد شته دی پوه شي دا تا چې کوم یاد کړه د دې نه پکې سیوا نور هم شته دی او که نه دومره دردونه دي په دې لار باندې د مینې په لاره باندې ډېر زیات دردونه دي ښه رښتیا نو دا خبره ده هو هو بلکل همدا خبره ده خو ساده ګوله دا راځي چې څه سوچ کې مړه مټوریا سوچ مې دا کولو که نه چې کور کې راته ټول لګیا دي کار وکړه او کار وکړه او کار وکړه ما ویلې که نه چې د دې مینې په لاره باندې ډېر زیات دردونه دي یو دواخانه په دې لاره باندې ځان ته نه خلاصوم مټوریا بې ځایه ټوپونه مه وهه که نه ظالمه ما خو نن خو د کار خبره وکړه او په دې کې هم ټوپونه وهې بس په هره ویډیو کې به ټوپونه وهې خدای دې ښه که خبره دې زده که نه راځه چې دا کار شروع کړو ښه ډېرې پیسې به وګټو ظالمه په کلي به ګاډي والو نور دوکانونه هم پکې والو او که ستا خوښې که نه ته هم پکې راسره شریک شه بس مزې چرچې به کوو او که نه قدم را واخله